بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم للزكاة فاعلون الإسلام بينزب بناغاني دي يو خبرا دمان زوا بطير جمبان باندي شويوا نن پاغي که د زکات خبره ده څنګه چې د امون نکول ډیر لوی ګناه ده او سړی د مانځو په انکار باندې کفر ترسی او کافر کیږي دغه شانته د زکات هم ده چې زکات نو ورکول خو لوی ګناه ده خو که زکات یو سړی منی کی او نه ورکی نو چې کله د مسلمانانو حکومتی د مسلمانانو امیر او بایچا با داغې خلکو خلاف تور اوچتی او لخکر بروانی جهاد بکی چې دا خلک د زکات نه انکاریان شوه دی زکات نه ورکی علاقه به بریدی چې توبه و باسی او زکات تراشی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه لاړو ابو بکر رضی الله تعالی عنه اول خلیفہ دی په هغه دور کې مشکلات ډیر دیاتو د پیغمبر علیه السلام د رخصتۍ وخت پریشانې ډیر دیاتې دي فتنې ډیر دیاتې دي خو په هغه وخت کې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ دا اغه خلکو خلاف تور اوچتکړه لخر بار کو کمو خلکو چې د زکات نه انکار کړو چې زکات نه ورکاو اغي سره جهاد وکاو او د قسم کړو چې زبر خلکو سره جهاد کوما تر اغه پورې به کوما چې د معمولی نه معمولی زکات ما ورکول ته آماده شي او تیار شي لګ نه لګ زکات یو پړ دی ولې نه یو لګې روپۍ دی ولې نه خو هغه زکات به ورکوي زکات به منی زکات ته اسلام حکم دی زکات ته الله حکم دی زکات ته قرآن پاک حکم دی زکات ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام حکم دی زکات ته پیغمبرانو سنت دی او زکات ته اسلام یو مضبوط حصہ ده د دین منکر سړی خو کافر دی خو د دین نه ورکولو والا په دې دور کې ډیر دی د قوم د خدمت خلکو سره ډیر غم دی د قام د خدمت ته پاره ډیر تیار او تیار او تابعدار ملاتړ دي خلق شتا خو زکات ورکولو والا خلق نشتا دغه شانته د اولس تناله د چړچوبه د بجلی غم ارچا سره شتا لیکن د خپل اخرت غم د زکات غم دای چا سره نشتا ډیر خلق داسره نبی صلی الله علیه وسلم د اسلام پنځه بنیادونه یاد کړیو پاغه پنځه بنیادونو کې یو دا زکاتو بنیاد چنی نه آبادی بدسی بنیاد چنی پیلر چنی آبادی بس ټینګ شي یعنی اسلام بټینګي آباد بې اودان بې پدې اعمال باندې پدې عبادت باندې مسلمان به پس پیژنې دا د مسلمان د پیجنګلو نخې دي مسلمان به پیجنې په دې باندې ځکه ایمان خو د انسان د زړه خبره ده خو مسلمان به پیجنې په دې چې دی به مونځ کوي مسلمان به پیجنې په دې چې دی به زکات ورکوي مسلمان به پیجنې په دې باندې دی به حج لذي چې کله سمې برابر دی او د دین منکر سړی دې زمانہ کې تنه ډیر منکر دي چې کوم سړی د الله د حکم نه منکر دی وې دې کافر دی د خور او د ترور د سینې منکر دا د قران حکم دی منکر ته کافر دی دغه شانتي مونږ
دا الله پرس کړی دا د نبی علیہ الصلات والسلام طریقه دا مونږ ته خودلې دا دا فرض دی د دینه منکر دا کافر دی دغه شانته اقیم الصلاه ولا تکونو من المشرکین الله ویلی مونږ کاوه او مشرکان کېږه ما او دغه شانته ویلیو چې زکات ورکوي زکات ورکوي او زکات نو ورکولو دا د کافر او د مشرکانو نه خدا او د غی صفات ته لکه یو مشهور کافر دنیا کې تیر شوی دی قارون دا ارچا ته پتا دا چې قارون په دې ځمکه نه وتره خدا ډیرو کم خلکو ته پتا دا چې قارون په دې ځمکه ولې نه وتره په مال کې دا الله یې سن ورکولا زکات نه ورکاو دا الله پاک هغه پرات شوی عیسی دا غی نه منکرو وې دې کې ما سره د الله سری انما اوتیته علی علم عندي دا د ما خپل تجربه ده دا ما خپل نار دی ما ته چې دا کم مال میلاو دی دا ما کمال دی دا ما مال دی دا ما کمال دی دې کې ما سره د الله سوې مدا او اوم په دې خبره باندې د زکات د الله د برخي د الله دې سي په نور کولو په انکار باندې هغه قارون په دې ځمکه نه نوتره دې ته سوچ پکار دی دغه شانتي د الله امر خداو چې ګوره د استا دینا کدا نن په کمال باندې ته نازېږي د عمل ستا نه دی کم جیداد باندې ته مسته کې د جیداد ستا نه دی په کم ځمکه باندې ته ټوپونه وای د ځمکه ستا نه ده لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى دا بر اسمانونه دا الله دی د اسمانونو کې چې سدي دا هم دا الله دی دا کته زمکه هم دا الله دی په دې زمکو باندې چې سدي دا هم دا الله دی دا مینس کې چې سدي دا هم دا الله دی د دې ومه زمکه نه لاندې د لام دو خټو د لاندې چې سدي اغم د الله دی الله ته علم دی د الله په اختیار دی الله د هغه مالک دی نستا په کې څه شو زما په کې څه شو چې اسمانونه د الله دی زمکه د الله دی د اسمان او د زمکه په میان کې چې سدي دا د الله دی او د ومه زمکه نه کتا د لام دو خټو د لاندې چې سدي هغه د الله دی نو زما سدي او ستا سدي دا د بقری صورت اخیری روکو دا لله ما فی السماوات و ما فی الارض اسمانونو کې چې سدید الله دی پزمکو کې چې سدید الله دی دا فصلونه د الله دی دا کندارې د الله دی دا جیدادونه د الله دی دا زد الله ما دا تد الله یې دې کې رچا سشتې نه انسان یو سور وزله دنیا ته راغلی لري یا ولګه زمانہ دته پته دا چې زمانی کړي ازمکه خوړلې ده زما پلار دې ازمکه ته تللې ده زما بابا او زما ابه دې ازمکه ته تللې دي دته پته را چې زوم دې ازمکه له سبا له روانې ما او دا دنیا زمانه هم پاتې ده لیکن دې بیا هم د الله حکم ته سر نه ټیټي دې بیا هم د الله په نامه باندې ورکړو تا زکات تا تیار نه دی بیا مؤمن ته خو الله ویلیو چې ستا او زما په منځ کې سودا شوی د مؤمنه مسلمانه ستا او زما مینځ کې سودا دا ده ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه الله پاک د مسلمان دا جان او دا مال اغست لري د مسلمان دا بدن با د الله د حکم مطابق چریږي با د مسلمان د مال با دا د الله دی دا بدن د الله دی او دا الله اغست دی دا سودا پس شوی دا مونږ له سر اکړيري مونږ له جنت ته بس خبر اخلاص را او مونږ پاغي کیوم چې کله د زکات خبره راځي د الله د نامې د ورکړو خبره راځي نو مون اغه تا قسمه قسم بانی قسمه قسم تدبیرونه
د ځان د بچ کولو د پاره یلکا ست د یو خار کاکا زوی د یو غریب مور زوی نن د ارس مالک شوی نن د دانو مالک شوی نن د پیسو مالک شوی ستا جامع نوی دا سوا خیات کا ستا پکور کے دانی نوی اغوا خیات کا تا سارا پیسی نوی اغوا خیات کا تو یقینو کا خلقو پوجرہ کے دیر خلق دا زیزوالین بار کرلے ہو دا غم دا ڈوڑین بار کرلے ہو چرا دی سمی نشتا و دی سارا پیسی نشتا دا سے وقتو دا جرگین ام بار کرلے ہو لیکن دا نن چ منگل سدی دا رب العالمین را کرو دا د چاپ مرزے باندے ندا دا د چاپ خوخ باندے ندا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشا دا دا اللہ فضل لے دا دا اللہ رحم دے پا ارکلی کے با پا درنگو کندر یانو پا پردو کندرو کے بناستو غم با پردی کندری سرا چھے یو خوا زمکا میں پردے کڑی دا پردے باغوانی ما نو چھے اغا باغوانیم پردے نو چھے اغل منڈی للاڑ شما او کدل تا دا کندر دا مالک خدمت تا دل للاڑ شما پا یو دو کے بسرڑی اریانو چھے دا کندر دا مالک خدمت تا منڈا ہوا ما کد زمکی چھے کم زکا اغا زمکی کول پا خوا دا سوا نن نوکری ملاوی دا سان بھئی سنگ چدا نوکری پا پندرہ و پاٹارہ گریٹ کے پا سولہ گریٹ کے نوکری ملاوی دا گران دی یو دور دا سے ہو چھے باغوان تالا بچا ارٹ در کول دا با ہم دا سی گران کارو ملازی با دی کولی دا زمکی دا مالکو او فصل با لولارو او غطا با نزدی نزدی کے دی او تابو تویز با دو دو سڑی اشپول جوڑو ما از بدل دیرکو ما از بدل دری و سلور غواگانی و خری ساتما از بدل غوی ساتما او از بدل قربانی سنبالو لرد اختر پا روز بانی دا وقت تر آزما او از بدل پا غم کی خدمتم کو ما پا خادے کی با خدمتم کو ما دام ملازی بدی کولی لکا سنگ چنو کری ملاوی دا گران دی دا سی پا یو دور کی باغوانی ملاوی دا گرانو اللہ در بانی فضلو کو د غلامون اخلاص شوی د باغوانون اخلاص شوی د پردو کندرون اخلاص شوی د خپل کور او د کندر مالک شوی وست الله په نامه ورکړو هغه فرض زکات هغه ته هم نه تیارو عجیب کار دی وی چې کله د قیامت ورځ شي دا خلک وی وی د قیامت غروال بدنندارو ور ودی خو ټول خلک به پزانی خو هغه ننداری بیا څوک یادی نه چې کمې ننداری دی دا زمیدار دا سی وی وی دا نندارو روز بایی دا تماشو روز بایی خوی سوک بوزگار نی ار سڑی با پزانی وی ننداری با دا سی یو حدیث پاک کی رازی چه دا سارو مالک دا غوانو مالک دا بیزو مالک دا میخو مالک چه پا دی دنیا که پا آغا سارو که زکاة نو ورکڑی او تقریبا زمان دازا دادا چه پا دی پاکستان که همه تا سارو والا دا سنر معلوم چه آغا زکاة ورکی دا دی زکاة سنگی پا خپل خوخا و دا خپل طبیعت مطابق خپل فارمولی والا جوڑ کردی دا اللہ و دا رسول قانون بانی زکاة نو ورکی دا اللہ و دا رسول پا قانون بانده خو مطلب داره یو بیزا ورکولی دو بیزی ورکولی گرد ورکولی یو ساروی ورکولی دو ورکولی او دا دی بس دی خور لمی جوڑا واغستا استاد لمی رجومات استاد لمی بوجه که غنم ورکڑو بس استاد لچری غنم ورکڑو بوجه که شوی جنت تا بزی بوراک را روان دی که شپیل را غی او که دا بلی جمعی شپیل را غی پتا لالگی نه در از مونگ دا خلکو دا زکاة نوی گورا چه زکاة نو ورکڑه پا دی دنیا که نو دا سارو اغا مالک با دا قیامت پر وز بانده غوانو رای سار کردی سارو با رای سار کردی نو پا دی اخکرو بانده وی ویو می دا قیرا می دا قی بیده یویو دا بلی با پی ساروی رازی دا غشانت دا خپو دا پاساخ پی با پی ور خیجی و دلی بی دلی بی و دانن دارا بی دیخوا دا قیامت پانزوز سر کالر وز روانه دا او اغل تا و ساروی لگیا دی او دا سارو مالک رای سار کرده دی و چک نکیه اچه ریزه ریزه که اوڑی کی کنا نو بیا راجواندی که اللہ پاک بیا جوڑ کی
بیا وتا برابر کی او بیا پیغه ساروی لگیا دی پریدینا د یوی او د بلی دا معاملہ بروانی دا پکی او تماشا دا حتی یقضا بین الناس دا بترغی پوری دا مسئلہ جاری دا سرا تردی پوری چې د خلکو په میانس کې فیصله وشي فی یوم کان مقداره 50,000 سنة پاغه 50,000 کاله کې 50,000 کاله با دا د سارو کاکا چې زکات پکې نو ورکاو دې به دلیګی را دلیګی با ا دې بلکه د فوټبال گیری گی را گیری گی با 50,000 کاله پس بیا به حساب کتابی چې دې به کمی غاړی تزی دی خوا به بلی دا غر دو مره نه به یو لوی مار ته وي څلور سترګې مار بی ناکار سترګې به یې دوه سترګې دا د دې دوه د پاسه دوه نورې او هغه به ډیر ناکار مار یو د دې مره نه به ته وي او دا وخکی به وله یو خوا بل خوا راکاږي او ټکونه به وله ورکوي انا مالو کا و انا کنزو کا دا هغه سړی و چې په مال او په دولت په نقدو پیسو کې زکات نه ورکو سارو والا خو دغه شو او دا نقدو پیسو والا دی چا په پیسو باندې کنډر ګوټه غستی او پیسې امانت پرتی دی اسرانه ضایع کیږي زکات مکات پکې نه کی سوچو چا په مرلی یا کنالونه غستی وی نقد پیسې اسرانه خو دی خو کې دی وی په دې پیسو پدې کندرګي پدې کنالونو پدې مرلو به اوم په کال کې حساب کې چې کال په ووړي نو زکات په ورکه هر کال به د مرلو قیمت د کندرګي قیمت بدلیږي تر دې پورې کچره تا پیسې د دین نه خبره ده د زکات ته مسلې نه خبره ده کچره د زکات مسله د دې وطن خلکو په دې وطن کې په صحیح اسلامي طریقه باندې زکات ورکو نو په دې وطن او په دې کلی کې با غریب پاتې نشي کله مردان خلکو په مردان کې په صحیح طریقه باندې زکات ورکو نو خار والو په خپل نو خار کې په صحیح او اسلامي طریقه باندې زکات ورکو پیخور والو په پیخور کې دغه سے کراچی والو په کراچی کې ارزه والا د مسلمانانو په طریقه باندې د اسلام په طریقه باندې صحیح په صحیح باندې زکات ورکو نو یقین وکا دا خلک به بیا ګرځي او زکات اغستو والا بسوګ نه وي ولی د صحابه په دور کې خو کارخانی رچا نه وي د صحابه په دور کې اوس دل تک اگر مې یو ریډیو باندې انټرویو اوریدا یو سړی و استاد دلته استادی کول هغه بیا بار امریکا کې و نه پیټرول او تیل یو پم کې وی دلته راغلی مو استادی مې ال تپری خدا وی دلته خوشاله وی او خوشاله ما وی ال تک خپل وطن کې دی پس لک خپم چې ما شومان و براته وی چې سرجی اسلام علیکم وړو به مې لک قدر کو دلته خو پیټرول پم کې بس دا پیسې مې سي وی دا د چا پم دی نو د پاکستان یو منبر یاد کده قومي سمله وی دا هغه پم دی دا داغه په امریکا کې وی سل پمپونه لري سل پمپونه د تیل او د پېټرول دا ځمکه مخپل دا پمپ مخپل دی اې د انرژیا نه دا او دلته به سوري دا سل الته دي دا اس عام سره غاړو مالدار ښکاری نه نو چې په دې ملک کې دی خلکو په صحیح طریقه باندې زکات ورکولې لکه مثال هغه سلو کې چې زکات ورکه سلو پمپونو کې نو حساب کتاب چکه نو دوانیم پمپا دوانیم پمپا ټول سره د جاګیر ادا د هغه د کال زکات ته ورکی به ما یو کروڑ پتی کاکا ته و یو کروڑ پتی وسمو مې کاکا ته زکات ورکه ډیر مال حال داسې پروتو وی اې چې څوک راشي نو ولا ورکو لس روپې او یا شل روپې مې دا د لسو د شل روپو د تا سره چې کم مال پروت ته دا خو د کروڑونو روپو مال د تا سره ویر استاد دا چې تلی او دې له مزدوران راولي نو د دې په تللو باندې شپې تا او 1000 روپۍ لګي مزدور لا به ورکه مال دوراو چې دا مال تلی نو د دې په تللو شپې تا او 1000 روپۍ لګي نو هغه چې داسې چاله ورکه دا د خپلې فارمولې جوړي دا خلک څه کوي خپلې فارمولې جوړي الکه شپې تا او یا هغه له ورکه نو استاد مال نه شپې تا او 1000 کم شي کنه نو حساب وکا چې دما په دې مال کې زکات سوره دی زمونږ د خلکو مسلمانانو پاکستانیانو د الله د نامې د ورکړو د پاره د زکات د پاره
خپل خواهش مطابق د خپل قانون مطابق د خپل زړه مطابق فیصله جوړی کړی دی او په هغه طریقه باندې زکات ورکړي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ګوره دا زکات دومره اهم دی چې ملم یو زکی فلا صلات له، هغه سړی چې زکات نه ورکوي مونځ نه قبلیږي. چې زکات نه ورکوي نو مونځ ولې نه قبلیږي؟ ته به وایې وجه پکې یو دادا چې زکات نه دی ورکړی نو مال یې پلیت دی، نو په پلیت مال باندې د پلیت مال خوراک خېټه کې پروت دی، پلیت مال نه جامه جوړه ده، زکات نه دی ورکړی، مال یې مردار دی، او د داسې مردارۍ د خاوند مون نه قبلیږي. قرآن کې چې ته ګوري کوم ځای کې د مانځه خبره راځي نو زکات په سره برغ دی. اقیمو الصلات و آتو الزکات، اقیمو الصلات و آتو الزکات. که د مؤمنانو صفتونه بیانوي نو د مانځه خبره پکې هم کوي. نو والذین هم للزکات فاعلون، د زکات خبره پکې هم کوي. دا د مسلمان بنیادی صفتونه چې بیانوي نو په هغې کې د مانځه او د زکات زمونږ پاکستان کې پښتنو کې خاص کر د دې مانځه څه نه څه شوق شته، د دې روژې څه نه څه شوق شته، څه لږ ډېره هغه هم رو رو کم دی، هغه هم کم دی. د دې د یو کاکا و زما پلارو پخوا مزدورۍ لتلي وو ګرمۍ کې روژه وه دې پینډی ته، زما پلاروی مونږ مصاله لړله نو زما داسې مخ و د هغه بل کاکا مثال دې غاړې ته مخ و بیلچې باندې مصاله روژه وه دې کې زما رشاره غاړې هغه ٹھیکدار پنجابی راغلی او سګرټ یې بل کړی و. اوس ما خو نه یې لیدلی، ته خو دې ته مصاله لاړم او هغه بل زما ملګری مزدور چې دی هغه دا یې غاړې ولیده او چې ورغرې وه نو بیلچې باندې ولې دا کپر وو او وینې ته روانې شوې. وی چې ما شاته وکاته سړی بیا والې وی ما وی چې لکه دارې څه چل وکړو وی ته ګوره روژه خوري وی ما وی روژه خوري نو تا ورسره څه کار دی به دا خو پنجاب دی. وی نه نه دا په زمونږ ایمان او زمونږ غیرت کوري دا په دې روژه باندې. وی ما وی چې اوس پیو باسا وی نه د درې ورځو دیاړي وته پاتې را د درې ورځو وی مې چې دیاړي اوس دا کار څوک کوي؟ مخکې وخت کې دا د یو سړی راغلی و دا د یو کور ته دی چمتا یو زومګی و نه هغه دا روژه خوړه کور کې اخوا دېخوا زنانه ووته وی دلته و وی ته باروزه لانجره جوړه کړې را نه هغه بار دغلته دې حجرې ته ووته او په هغه حجره کې څه بسکټه سې اغېستي هغه خواړه ماشوم لې پیسې ورکړې وی نسوار راوړه او کور ته بیا سوال جواب وکړه وی مالې لږې روجې پخې کې آ جوړ دې کې زنانه ورپسې دکه سې راووتې و جینې ودا دې اوس هم شتې که وړکاپ خلکو بې ځایه ورکړې زه ما کېله په کارو او ورپسې راووته په لوپاټه کې چې وینیو دغلته دې حجره کې او د پاسه بې اوچت وی راغه په سینې والله کوړه ماته کړه وي ستا په هغه جینې وه هسې هسې ډانډې ته روژې خوري ستا ایمان او ستا غیرت شته. زه وایم اوس په دې خبرو باندې څوک بد نه ګڼي. اوس دغه یا عمر ورو لاړه په کور کې ښځې ته وي یاره بددا راله وکه او هغه راله وکه د پښتنو نه د روژې هغه شوق د مانځه هغه شوق هغه هم کمېدو واله دی او د زکات شوق خو پکې د سره نشته چې چاته ووایې چې یاره په ټول کال کې خیر دی یو پنځه روځي یو درې روځي یو دوه روځي چوټي وکړه او د دې مال د حساب کتاب وکړه لږ سوچ وکړه لږ ځان سره حساب وکړه نو بس دې زده کړي دي چې و نیمې تولې سره او بس دوه پنځوس نیمې تولې سپین نو بس وي موږ سره دوه پنځوس نیمې تولې سپین نشته و نیمې تولې سره نشته وای نور په تفصیل دې ځان نه رې پوه کړې استاد سره سم غوږ نه رې یخې که تا سره پنځه تولې سپین دي پنځه تولې سپین او نیمه توله سره دي د سره په دې نیمه توله سرو کې به هم زکات ورکې په حساب دې ځان پوه کړو نه رې پوه که تا سره پنځه شپېته زره روپۍ دي مثال نغدې او تا سره یو توله نیم سره دي بیا هم په دې پیسو کې او په دې سرو کې به زکات ورکې تا و نیمې اورېدلې دي بس دا و نیمې چې ته څه وایې دا یې سړی تا لیدلې دی چې وچې کړسې و نیمې یا وتولې سره سر نور او سره روپۍ نه وي دا یې سړی شته چې ته اوسه دا یې سړی تا لیدلې دی چې دوه پنځوس نیمې تولې سپین زر خبره دا ده چې دا به یا د سپینو قیمت ته به یې راړی
د سپینو قیمت ته بیراله نو 250 نیمه تولې سپین زر چې دی دا غینه بنن سبا 8000 روپے جوړیږي نو یو تولا سره پسوري په 127000 روپے باندې تولا او 128000 روپے باندې تولا او د دک اورې د لري ونی می تولې او مہر او ای مہر چې خزل مقرره نو وی دا لستولې مې یادوې دا نه تولې مې یاد بیا په قربانی راځي به تاسو قربان هم ډېر وکړې بس کې اوښلې دې په قربانو قربانی په کم ځای راځي خو چې توله والې پیسې هو سره ای لستولې نو بیا په راځي نو تا خو له سکړې نه دي پاوا قربانی راځي اسې په قربانی راځي او بیا په زکات هم راځي نو ولې که زکات چتا وره کنه دوزخ ته بلړ شي بیا په زکات راځي دا د موږ د خلکو د آبادې خبرې د قرآن آیاتونه به وی دا دی به ناستی بل به سره خوا کې ناستی ر سجدې آیت پی وی دا په دمه وایه په دې سړی باندې بیا سجده راځي نو وی ولې دا مودی دی که سجده وکړه نو څه چلو شو دا مودی خو نه منموهن سنگ دی خیر دی کنه که دی یو سجده الله ته وکړه ښه خبره ده نو خیر دې کوې زکات یې ورکو خیر دې کنه که قربانی یې وکړه نو زمونږ خلکو د زکات تپاره خپل قانون جوړ کړی دی نبی علیه الصلاۃ والسلام ویلو یو روایت کې راځي چې جهنم ته ړومبی ټیله کیږي یو به پکې هغه ظالم حکمرانی حکمران دی او ظالم دی چې د هغه په کور کې خو ایسیګان روان دي د هغه په خپل کور کې خو ټول فیسیلیټیز تمام سہولیات شتا لیکن داغه دا قوم خلکو تا داغه پلسم ایسوم سہولتونه نشتا غریب سړی پټانګرو او په کامبوري ځان لړوړې نشي په خوله غریب سړی او تا کرا د گیس آغا غا سفتمونه لگی دلی دی آغا غا چولی لگی دلی دی یقینو کا آغا زارو خلمین مولی سی بیا وقت که کامبوری لطلی و دی کلمار ویختا یو کاکا ته مونږ ویلې کامبوري لا راغلي و دا ټول پالیاړ غوندې را خورې مورې دي مونږ له راکا هغه وی یاره خفه کېږی مه زه خپله انغري کې بیا بلوما تنور کې بیا بلوما تاسو نه ښکلې خلک به نه راځي خو مونږ له هغه پالیاړ او کامبوری رانه کړو نو چې غریب سړی دلته په ټانګرو په کامبوري د ډوډۍ پخولو توان نه لري او دغه خلکو ته چې کوم سهولیات دي اغی ته چې کوم دا غی بچی زما استاد بچی سره یو ځای سبق وی نه دا غی سفر زما استاد سفر سره یو ځای نه دا غی علاج په هغه اسپیتالونو کې کیږي کم کې چې زما استاد علاج نه دا غی خوراک عمر رضی الله تعالی عنه دور بش ډوړې خوړه ناچاړه وړې خوړه چا وته وی امیر المؤمنین ته د نرو هغه فاین آټا چې وته وی د سپینو اوړو ډوډۍ چانکړ اوړو ډوډۍ خوراکانه دا ولي هغه وته وی ګوره بیت المال خو ډاکته هغه وته بیت المال مالی دل رچ ډاکته دا د مسلمانانو خزانه ده خدا را ته وای کاکا چې زما په دې دومره لوی حکومت کې ار سړی د غنمو د چانکړ اوړو ډوډۍ خوړی شي ټول خوري اسړی وته نه ټول خو نه خوري وی چې ټول نشي خوړی نو عمر به نه خوري دته وی امیر مسلط هغه حکمرانان چې هغه ته په خپل ارث دی دا غی بچي هغه ک تعلیم نه کړم په 18 گریډ کې بلګي د غریب بچي هغه ک پیچړی کړی را ایم فیل یې کړی ری پوسټ دا کې کړی ری هغه به در په در باندې ټوکری خوري هغه ته به کار او روزګار نه ملایوي دا هغه بچي ک نوکر شو دا هغه حکمرانانو بچي هغه ته ک جاب مثال ور وی لگا هوا تا نو هغه به یو وزم نو کرے لنزی صرف تنخالا او پیسولا او هغه پیسې به مغله کور ته راځي پیسې به مغله کور ته راځي نو هغه سړی دا امیران دا بادشاہان دا بلکه رسپو پړوم بی پر سات کی جهنم ته شړلی شي دغه شانته بل و سره به وی مرګره هغه سړی کم سړی چې زکات نه ورکاو دې سره مرګره هغه سړی چې زکات نه ورکاو او دریم به سره هغه یو مرګري هغه سړی به ور سره چې هغه غریب سړی و خو دې سره به یې ګوتې داسې داسې کولې دې سره به یې چاچې داسې داسې کولې د دې پېښې به یې کولې هغه سړی هغه خوار هغه غریب او هغه فقیرو چې هغه فقیر فخور خوار او غریب سړی و فخر او لویي به یې کوله
خوار او غریب سړی او پیخه به د غټانو د خانانو کولی فخر به کاو لوی به کولا مال پلان کې خان راغیو ما ته پلان کې خانو ته ګوره یو وخت کې په دې خلک خوشاله دو چې پلان کې خان ما ته کنځل وکړو او یو وخت کې به زمون په دې کلی کې هم په دې باندې خلک خوشاله دو چې زما او ستا غم به شوو زما او ستا مور به مړه وه زما او ستا زوی به مړه وو نو د خان د نواب د هغې د کور چیتره د هغې د کور کیړی د هغې د کور بوټو هغه به یو نوکرې مونږ کره راوړو غم له به یې مونږ کره چیتره راوړه او مونږ به په هغې خوشحالېدو چې مونږ کره د خان بیبي د بیګم بیبي چیتره راغلې وه غم له دا به د خوشحالۍ خبره وه دا زمونږ نو یې لکه نن چې ته سمالک یې نن چې زه سمالک یم نو دې ته سوچ وکړه د الله په نامه باندې دغه زکات دغه د الله په نامه دغه ورکړو دا په ځان باندې بوج کوه ما دا درې تنه به جهنم ته په اول کې شړلی شي هغه امیر هغه باچا چې هغه په قوم ظلم او زیاتۍ کو ځان له عرصه هغه ته وو خو قوم ته عرصه نه وو دا څنګه چې مونږ ته دا بجلی نه وي داسې بجلی د غټانو ته هم ځي کنه دې ته جدا حساب کتاب دی نه د هغې دپاره جدا لاین دی او جدا حساب کتاب دی دا څنګه چې مونږ دپاره ګیس نشته داسې دا څنګه چې مونږ ته ګیس ګران دی هغې ته هم ګرانېږي نه هغې ته خو مفت دی هغې ته خو بې پیسو دی او هغې ته خو اویلیبل دی دا څنګه چې زمونږ مثال یو کار خراب شي د سرکار کار دی خراب شي او بیا په میاشتو میاشتو باندې د ماوستا سړک د ماوستا کوسا روانه پرته یي ټیک ده څه خو مونږ هم بېکاره یو چې خپله کوسا خپله مخه په خپله نه سموو خو دا راته ووایه چې څنګه د دغې حکمرانانو مخې ته او د هغې سړک خراب شي نو هغه هم داسې په میاشتو خراب پروت یي نه نه دې ته امیر مسلط وی ظالم دی ځان له یو قانون دی او زما او ستا دپاره بل قانون دی داسې سړی به په ړومبي فرصت کې جهنم ته او بل چې زکات نه ورکوي او بل هغه فقیر او پخور هغه غریب سړی چې هغه لوی مار دی غریب سړی په څه باندې لوی کوي غریب سړی لوی خو یې چاله نه ده په کار د الله پاک لوی مار نه دی د دنیا مالدار ترین سړی چې دی دا قارونو خو لا تفرح الله ورته وی لوی غواره مکوا لوی منه د خوخه د فرعون نه ظالم او جابر نو عالیا من المسرفین سړیو خدا الله لوی نو خوخه مارکانډ ولا مات د الله پاک عجزی خوخه ده د الله خاکساری خوخه ده زکه خو به نبی علیہ السلام وی اللهم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک یا الله زستا بنده ما یا الله زستا غلام ما یا الله پاکا زده یو غریب خزه زوی ما یا الله پاکا زده یو غریب کاکا زوی ما ناسیتی بیدک یا الله پاکا د ما اختیار تا سره ده ما دوین فی حکمک عدل فی قضاؤک اسالک بکل اسم هو لک سم مت به نفسک یا الله پاکستان سوالونه کوما ستا په نوم باندې ستا په صفاتونو باندې ستان سوال کوما یا الله زما ټول واک اختیار د تا سره دی یا الله پاکا زه د یو غریب خزې ستا د یو وینځه ستا د یو غلام زیما دې ته خاکساری وي دې ته عجزی وي کله چې مکه فتح شوا زمونږ د خلک سکی چیله دوه درې تنه را یوځی شي کنه نو بیا زنده آباد نظم کوي نه اسمان هغه ورځ پکې یو په خوله کې د پیټرول اچولی او اور وسره وو چې هغې ته یې پوکې وکړه بړ شو نو خولې یې اور واغسته سوځېدلې به یې مړ شوې به دي بیا په ځان نه پوهېږي یې لکه د الله پیغمبر محمد رسول الله عظیمه فتحه وکړه مکه فتحه شوه چې الله هغې ته فتحه ویلی دي چې هغه ریئل فتحه وه انا فتحنا لکه فتحا مبینا لیکن دا دغه فتح په موقع باندې هم د الله نبی محمد صلی الله علیه وسلم دا سی ټیټو ساره کا تکړو ساره کا تکړو او د قران تلاوت وکاو نو چته دو نه راخلاصې دو صحابو کې او تن څه چغه واله وینند د بدل غستو کا سرواز دا پیغمبر علی السلام وته وینا ته پوکه الیوم یوم المرحمه
نن د رحم کولر وزدا نن د مافیر وزدا نن د لا تثریب علیکم ولی یوم وزدا نن د دیر وزدا چې تاسو تر الله مافیو کی د مارونه د ما عزیزان یې او زمونږ خلق په لوی باندې اصل لوی تر کا شوی دا داخله چې دا نوی نوی جامع او پوزیشن دم دوی دا دا سړی چې دا غټو سره ځان جنگی را جنگی دم لوی دا دما سایکل نشته مثال او زه هغه ویګو والا سره برکت کېګم او دا غاړی پورن ختم او دا چلای چل کوم وړل دې خبرونه ځان دی پورن به جنگوا ځان غریبانانو پی جنا مونږ کې غضب داده مصیبت دارې چې قسم دې مونږ د خپل کلی خوار سړی نه پی جنو مونږ درې میخې او دو میخې لالی کو خو زما دې کې ډیره سودای زړه هغه میخو په خوا کې د یو غریب کاکا نه تاسو کوم کاکا تا ته ویلې تا ډوړې خوړه استاد نیم خبر دا مې اتیا سودل معلوم کړی دا چې دوا او درې میخې لالی شوي شلو دیرش دیګه ډوډۍ به پخ شوي خو چې هغه دی کې خر ګاډۍ والا هغه دی کې د اسپې ګاډۍ والا هغه دی کې لوډر والا هغه دی کې مزدور کار کاکا نه ده تپوس وکم چې تا تېره ډوډۍ یا ستا کور ته مجمع ناغوي استاد خدای شته که خبرې نی ویلي وته مونږ ته غریبانان نی معلوم زه وایم د الله شکر ادا کړې دا د یو سړی دی تاسو ته به نی معلوم وېسال نو مې د ولی کاکا زویرې یو زوی هغه ځای کې د ګاډی نو غور دي سو وخت مخ کې هغه لکې ترکو غونډوري کسې او مړ شو بل زوی د زوی پریشانی دا رسړی سینه سیزي بل ګولې واچولې کما کالو هغه ځای کې شاډیر په پول کې دغه دې مړ شو بل دماغي مریض د لوخي کور نشته ټوله ټاک ټوک کړی لري ٹھیک شو بل سالورم لور دا اغه لور چې دا ناغي کینسر بیماری ده داسې چې یو میاشتې د پاره ګولې داغه ګولو قیمت دادا د جسوکروړي دا کورش مناستی 1,26,400 روپے دا غي قیمت ده د میاشتې او او پازیټیو ګروپ ته او پازیټیو وینا او ټول ورځ او ټول شپه په دې چکرو کې ګرځي چې وینا به کم ده پیدا شي کته ولا حقيقي نه حقيقي نو ولي زما اوس تا چې دا څه بچي نو زبې علومه زبې ولا زخر ور کوم دی باندې چا سودي زوی لور د چا په دی باندې لکیږي بلار بیمار د چا په دی باندې لکیږي چورګه جمړی کم چې ختم شي دا بچانی پی جندلی چې دغه وېسال به مثال کانډک ساروي و ساروي ختم شو اوس نشته څو دا وسنګ پورا کیږي دا وینا کم دی پورا کیږي دغه شانت را دی ماشوم دا علاج په کار خدای تاسو قسم دې کما ته پته راځي یو تن بم په دې روزه کې بچا دا فکر نه کړی کم از کم دا وینه خو چرته ورکول الله دې رضا لپاره ځوانان کم از کم چرته کې سو د ګاډی دا چیر دا ګاډی په درې او په سلور در اسلام آباد ته دی راځه دا او دا غې لپاره پوره او کمپلیټ علاج چره هغه بون مېرو چې ورته وي پاغه د کرون نه سیوا روپې لګي د یو کروڑ نه آپل روپے پی لگی نو بیا دا شاتا پا دا املاک اگر نلے بدلی گی را بدلی گی نو بیا با گزارو شی نو دا غصہ میشتے نو دا کاکا چا پی جندل ری دا چا معلوم کرد ری یا دیتا دا چا با سوچ نا لانکی خان لڑا اوٹو نو تا بودری گی لانکی خان راغی وڈینگی خان لڑ بارحال دا اللہ عیسیٰ دا اللہ پا ناما باندے ورکڑ پکار دی او کچری تو باغوان لا خپل مال کې درې مې سوار کې چې هغه باغوان دی نو هغه الله چې هغه د لدا جیدات در کړلې هغه نه پدې کې سال وختمه مثال غواړي لسم غواړي په دې مال کې شلم در نه غواړي نو هغه د الله په نامه باندې ورکول په صحیح طریقه باندې پکار دی دا بارانو نه چې نکی دام یو وجه دغه ده په حدیثونو کې دا راغلی ری چې د باران په ټیم ټیم باندې نکی دلو دا غی یو وجه دا دا شامت اعمال ما صورت نادر گرفت دا دا مونگ دا اعمال و نتیجه دا که غلط باچارا زی دا دا ما استاد عمل وجه دا که چر تک بارانون نکیگی که مثال پتون و مصیبتون را زی دا دا ما استاد اعمال ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس لیذیقهم بعض والذی عملو لعلهم یرجعون اللہ وی دا پا وچ و پلمدا چې کومې پریشانه راغلی دي دا پریشانه د انسانانو د اعمالو نه جوړې شوې دي.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.